زه تاسو دی یو بل مثال پیښوم. یو سړی دی هغې بیمار دی او ناجوړه دی، نو که مسلمان که کافر بیمار او ناجوړه د ځان دپاره اولنی کار دا کوي چې دی د طبیب او د ډاکټر تلاش کړي او کوشش یې دا چې پر ما باندې ماهر او ډېر متشخص او په هر څه باندې پوه ډاکټر پر ما باندې پیش او چې کله ډاکټر سره ملاو سو نو دویمه ترتیب داسې چې ډاکټر دته دوا ورلیکي، نسخه ورلیکي او د هغې د نسخې په طبق به دی دوا رااخلي او د دې سره سره ډاکټر دته فریض ورښیي او ډاکټر دته د دوا د استعمال طریقه ورښیي او دوا په هغه شکل په هغه فریض بیا دی د ځان دپاره استعمالوي. دا د هر انسان سوچ دی، د هر انسان فکر دی، د هر انسان طبیعت دی. در دې ځای پورې کافر او مسلمان سره یک رنګ دي. کافر هم د دې اسبابو تلاش د خپلې بیمارۍ د ختمېدو دپاره کوي او مسلمان هم د دې اسبابو تلاش د خپلې بیمارۍ د ختمېدو دپاره کوي. لیکن د دې څه وروسته کافر چې کله د اسباب پر کار باندې واچول نو د کافر یقین دا دی، د کافر بروسه دا ده، د کافر اعتماد دا دی چې بس ما اسباب اختیار کړو او د دې اسبابو په ذریعه به ماته شفا راکول کیږي او د دې دواو د ډاکټر د دې نسخې او د فریضو سره به زه د شفا او د صحت مالک جوړېږم. بس د دې څه وروسته د کافر څه سوچ و فکر نه وي. لیکن د مسلمان به عمل دا وي چې کله دوا راله، ډاکټر رالی او تجویز رالی او نسخه راله نو مسلمان به د ځانه سره دا فیصله کوي چې یا الله اسباب خو مې په کار کې راوستل او ډاکټر له ورغلم او دوا مې راواخیستله او د دوا استعمال کوم، لیکن یا الله نه په دوا کې څه ستا، نه په ډاکټر کې څه ستا، نه په نسخه کې څه ستا، نه په خوراک کې څه ستا، د دې ټولو مؤثر ته او د دې تاثیر اچوونکی ذات دی. یا الله که په دې دوا کې ماته بهترین تاثیر راواچې نو د دې په ذریعه به زه د شفا او د صحت مالک سم، لیکن که چیرې ستا تاثیر نه یې پکښې نو دا دوا به الټه ماته نور نقصان کوي، د نفع بجای زه په نقصان کې واقع کېږم. ځکه دا تجربې ثابته کړې ده. ډېر ځله یو مرض دی، یوه دوا ده چې کله په دې یو مرض باندې دغه دوا استعمال سي په هغه دوا کې الله تعالی اثر واچي، تاثیر واچي، دغه دوا په ذریعه مرض او بیماری ختمه سي. لیکن ډېر ځله دغه مرض دی، دغه دوا ده چې کله د دغه مرض دپاره دغه دوا استعمال سي د الله تعالی تاثیر ورکې نه وي نو بیا هغه دوا د دې مرض سره سره انسان ته د نفع او د فایدې بجای الټا او نقصان او تاوان کې انسان راولي. نو د مسلمان به عقیده دا وي چې اسباب استعمالول او اسباب پر کار باندې اچول او د اسبابو په دنیا کې ګرځېدل دا صرف اور صرف د الله تعالی یو حکم دی چې انسان ته دا فرمان د الله جاری دی چې دنیا دارالاسباب ده، ته به اسباب استعمالوي، لیکن نه په اسبابو کې سستا، نه اسباب ماته نفع را رسولی سي او نه اسباب ماته نقصان را رسولی سي، بلکې د دې ټولو مؤثر الله تعالی دی. که الله تعالی په دې کې تاثیر د نفع واچي نو ماته به نفع وي او که چیرې الله تعالی په دې کې تاثیر د نفع نه واچي نو بیا به د دې دوا او د دې اسبابو سره سره زه د نفع بجای د نقصان مالک ګرځم. نو د دوا کولو وروسته، د علاج کولو څخه وروسته د مسلمان به د الله تعالی طرف ته توجه وي، د الله تعالی طرف ته به دعا وي او د الله تعالی څخه به د تاثیر غوښتنه کوي چې الله دې دوا کې ته ماته تاثیر راواچو، په دې اسبابو کې ماته تاثیر راواچو چې د دې دوا او د دې اسبابو په خاطر زما صحت روزي سي او زما ته نفع رامیلاو سي او دغه رقم زه د نفع د نقصان بجای د نفع مالک وګرځم. نو اسباب اختیارول زموږ په دین کې څه منع کار نه دی. نو د مسلمان دپاره دا جایز دی چې مشکل رالی، ناجوړي راله، حاجت رالی، ضرورت رالی، د هغې دپاره به انسان مسلمان اسباب پر کار باندې اچوي، لیکن خپل اعتماد و بروسه به پر اسبابو باندې نه وي چې د اسباب به ما ونفع و فایدې ته رسوي، بلکې اعتماد او بروسه به د مسلمان د الله تعالی پر ذات باندې او د الله تعالی د ذات څخه به تا تموي که چیرې الله تعالی په دې شي کې ماته نفع راواچي نو بیا به دا اسباب زما په نفع کې تمامیږي او که چیرې الله تعالی ماته په دې کې نفع او تاثیر نه راواچي بیا به الله تعالی د دې اسبابو سره سره به زه د نفع او د فایدې مالک نه ګرځم. نو ځکه د اسبابو څخه وروسته غوښتنه کول، د الله تعالی دربار کې دعا کول او د اسباب سورسته د الله تعالی او ذات باندې توکل کول دا د پیغمبر علی السلام عادت، دا د پیغمبر علی السلام سنت او دا د پیغمبر علی السلام